کابل کې د یو خدماتي شرکت مسؤلین وایي زرګونو ځوانانو ته کارموندنه کړې که څه هم په وروستیو کلونو کې افغانستان له یو لړ اقتصادي ستونزو سره مخ و او ډیری ځوانانو هڅه کوله چې بهرنیو هیوادونو ته د کار لپاره ولاړ شي خو له نیکمرغه په هیواد کې د لویو بنسټیزو پروژو د پلي کېدو سره او همدارنګه د خصوصي سکتور د بېساري ودې او پرمختګ ګڼ شمېر هیوادوالو ته په هیواد دننه د کار زمینه برابره شوې ده د صدرای شهر د کارموندنې خدماتي شرکت په کابل ښار کې فعالیت لري چې زرګونو ځوانانو ته په بېلابېلو خصوصي شرکتونو او ادارو کې کارموندنه کړې د دغه شرکت مسؤلین وایي په افغانستان کې د ځوانانو لپاره هر ډول کاري فرصتونه شتون لري او ځوانان کولی شي د خپلو وړتیاو سره سم دندې پیدا کړي او د خپلو کورنیو اقتصادي اړتیاوې پوره کړي. صدرای شهر دفتر کاریابی است که همواره در این بخش اویده افرادی که دنبال وظیفه هستند و از بیکاری رنج میبرند و در سطح پایین اقتصادی قرار دارند دفتر ما این زمینه را برشان مساعد ساخته تا از اینجا صاحب یک وظیفه بهتر شوند و در سطح اقتصادی خودشان بهتر شوند. نزدیک به 7 سال میشه ما فعالیت داریم در زمینه بازاریابی و کاریابی کار میکنیم. روزانه توسط تیم بازاریابی ما سازمان ها و نهادهایی که به خدمات ما نیازمند هستند سروی میشن و مخصوصا نهادهایی که به کارمند ضرورت دارند اینا را ثبت میکنن و ما مطابق شرایط و معیارهایشان جوانایی که دفتر ما مراجعه کردن و برای کار ثبت هستن اونا رو معرفی میکنیم برای کار. ما نظر به احصاییه که داریم و آمار کسانی که در صدرای شهر مراجعه کردن بالای 10,000 نفر اینجا ثبت کردن و خدا رو شکر 60 تا 64% میانگینی هستند که اینا صاحب کار شدن. افراد اشخاص هستند که بخشای طبی خواندن میخواین در بخشای مشق راستای خود اینا اشتغال زایی کنن. افراد اشخاص هستند که اقتصاد خواندن بخشای مدیریت و سایر بخشا میخواین در شرکت ها هم مصروفیت داشته باشند. همدا مهال د یو شمېر محدودیتونو سره بیا هم زرګونو افغان میرمنو ته په خصوصي سکتور کې د کار زمینه برابره ده چې د هیواد په کچه تر 40,000 زیاتې میرمنې په خصوصي سکتور کې په سوداګري او یا هم د لاسي صنایعو د جوړولو په برخه کې په کار بوخت دي. د صدرای شهر خدماتي شرکت مسؤلین وایي چې میرمنو ته د کارموندنې غوره خدمات وړاندې کوي. بیشتر دختر خانم ها و خانم ها در بخشای تجارت فعالیت میکنن و این تنها بخشایی است که از دید بانوان میتونه اونا را به شگفت‌های سوق بده. یکی از راه‌هایی که فعلا همه دختر خانم ها در او فعالیت میکنن بخش‌های تجارت هست، بخش‌های معلمی است که با استفاده از این بخش‌ها اونا میتونن که به ظرفیت خود بیافزایند. اگر بخواین از طریقه‌های مختلف که بخش آنلاین است میتونن ترقی بدن، رشد بدن، اما پیشرفت‌های خود و به آرزو و اهداف خود برسن. از طریق کورس‌ها مراکز آموزشی میباشه. تمام موارد میتونن خود برسانن. در کل باید بخواهیم تا برسیم. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کلونو کې خصوصي سکتور د پام وړ پرمختګ کړی دی. ګڼ شمېر تولیدي فابریکې، ساختماني او لوجستیکي شرکتونه، روغتونونه او ښوونیز مرکزونه فعال شوي دي چې د داخلي تولیداتو او نورو عامه خدماتو کچه لوړه شوې او کیفیت کې ښه والی راغلی او هرې فابریکې او یا هم شرکت په مستقیم او غیر مستقیمه توګه زرګونو هیوادوالو ته د کار زمینه برابره کړې ده چې د هیواد په اقتصادي پیاوړتیا کې ښه اغیزه کړې. د بهرنیو هیوادونو څخه د وارداتو کچه شوې ده او د توکو بیې ورسره راټیټې شوي دي او د دې ټولو سره د مصرفي توکو کیفیت ته ښه پاملرنه شوې ده.